another milestone of Zong for the achieved her mangal mela do mangal mela domail bannu kpk bas simple je tus halk khali email wata kai nan sabo sirf Zong ta na nur ta ha no maqsad da kya na je dai dare ka mobile tower se khali sirf gao ko Survey work or inspection. Kim zika ver kala kala. Dizi kimo mangal mele ga ver kari vizong ta. Coordinate. Email me special vata lashla yo. Aga tarika. Sus pa da link bunde che click ho kai. Sus ta o mele ho shi. No. Ar zi kita da I. Tawarai rasa vi ho. Kimi sus te mehnat ko shash ki kya na. No. Ehi vi che ilash ki gana wande laka. Che urta da I ta fayda la ri. خپل دی اکثر چې د ایمیل وته وشي ګوګل میپ نه ایریا چینج کی چې څومره حالته څومره ایریا دو دا دلته نو بیا دی راته وښونه اوس وینې څلورم میلادو که نه نو دوی طرف ته چې کومه دو دا څلورم میلا که نه نو دا روټ ه دی او ابودي ه دوسي ته سره د زونګ سرویس دلته ډېر ډاون وه نو موږ کوارډینیټ وهستل ایمیل مې ورته سینډ کړه نن دی دلته سیټ کړه ویلې چې دی چې ایمیل ورته سینډ کړې څومره د زون نه ه او د تر زمانه نه د ورنې نه د کلیولې نه داس بار بار ټلیفون وته کې نو خپله کې د هوسپیټل دا ځای نه شه اوسېد لکه دا څلورم میله چې کیمه دو دا شی دی ډایرک ټاوره کو چې خالي صرف ایمیل وته سینډ شي دی ته خبر کې د یو ځای کې نه چې دلته مټې ضرورت ته او ډېر دا ځای نه چې ورته مټې غاوي که نه ضرورت نه وي خو بیا هم چې محنت ته وکړې کلیولې نه رشته دارې نه یو بل نه کلینه ملینه هوې ته کې یو بل طبیعی ہاں نو دی ٹاور کمپلیٹ کئی مزید میتھڈ جاننے کے لیے موبائل ٹاور اور سرائے ترتیب کے سرائے آ رہا ہے نو ڈسکرپشن شپ لنک بندے کلک ہو گئی اور سرائے کو ای میل ویسا سینڈ کیا سرائے طریقہ کر رہی موقع بندے کس طرح ملا سی اوکے شاہ مدا منگل میلا زون فور جی مائل اسٹون نے چیز ہے دراصل وہ علاقے سروس ہاں ڈیر مضبوط سی سمر اچھے اسٹوڈنٹس تھی آدھی کاروباری حضرات تھی ادھر ادھر پورا ہوں ششی والے چیز زون فور جی لاری کیا نا نہ بولا یو فون ٹاور آتا ہوں نہ دے زون والا کمپلیٹ شاہ اوکے شاء اللہ حافظ بائے بائے